lazi, mazi lazi, school taki wemi lazi, dagadlo par bache, tushu amra sol lazi. La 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 la, dagad aspira bache, al taki wemo lazi. Khula di waq ke khuda wa, da khula di dera be waq ashe mena na. Os pata da dalre ratash kam tane ya doma, Mansur sheela ya doma. Sheela khair de khuche, Sajid sheela ya nge. Ya na ka, ma to khu yo swalam pa nazar na di chili kali mini di kasang ya. Ma to gora. Chashma di tora chawli da, da chashmo na de zar sham. Oskari. Oskari ka na yaar, Oskari der ghat sawalat mili kali yaar. Alhamdulillah. Ladi stare show. چشمه را دی بخپوی کم یار یا لکه پالوانه نو پر کال پس پرچی لروانی ده سکول لار دنه خطا شوید تاده بی خوده بی آزی پیرد روان دی پیرد روان دی کنه لده او چاو دو بس لده او چاو دو الکا تو ما با دی خبر پوی که کنه سوتلی کلی سکول کی پرپریشن ورکو سشی پرپریشن شرگر کے پرپریشن ورکو الکا سنبل کلی کے ورکو الکا سوابے سوابے کے ورکو نو سوابے کے خوزو کا ورکو جرور دا خو بابو سے میاش لیدری ونو اخو سوابے خو دیر مخ کے دکن بابو دل اصل کا مخ شو بابو سے کچھ کم دی انٹیک سری دی انٹیک تا ورے دا الکا دا خو گا گاڑا دی الکا دی ورا شا دی ورا ورا دی ورا دته چې ما بل رزوې کنه تا ساده مخې چې لکه مونږ چيله سرو مونږ له درخواست لیکا نو دی خوش شي درخواست نو لیکلې مونږه سکول کې الټا زوړن کړو شرمونه او شرمولو خدای دې غنه کې قابل هستیاري او زیاته دې ور سوالو راي ولا راي ولا دې درنې دا چې لرا ولا دې خورا شکنه ته دې خورا شکنه سیبا ته چې ابل ورځمو اولې غلې شي له درخواست لیکا نو تا هډ ماستر سیب ته جواب کوي چې دوی ته بانګان جنگ لکه زموږ څومره غلطه مې اجل اړو زمون خو کیریئر ته بہت برباد کو مار کے کوئی نہ نہ ما کما کا دسما دسما کا نہ نہ فریدا فریدا اور کا دسما کا سرا فریدا دسما ما کا ماشوم دے ماشوم دے الگ پتہ نہ خراب شی دی واش کتاب دل اور کا کتاب را کر دا کار سنگ دے زمنگ دے سکول دگا دا ہاں دی ہی کتے یہ ہے دی ہے نہ تو واج نم دے خدا دے کھک نہ کما نم دے خدا قران دو گور علی فریدا واج نی سکے کما نہ تے خود استاد جی پمخ کے من دے دو والو کلو یو دا گاڑا دے یو زمون کلی کی گاڑا دے اگ گاڑا کو ویگو گردی او دے پبی گو کی گردی ٹولا نا چل دے کنا تب ما سکول وے جزین ہم تب سنگ ہوئے بس راز کی زنا وقت دے دے پرچے کلاس نو راز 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 بیا من کو دے سی ہاں تو دے دے غرق نہ کا یو دولا تین نور خو نور ما ول تکی وے ول جی ال تکی ورانو ل جنگولی مکمل بچا اخرانه صرف او صرف 2000 روپے را کو اپسول ابو اج گزارا پگرا سر ہوگی چوانے گزارن سر خودش تک 2000 روپے ورا اخرانه ولے دا لاس گاڑے 2000 روپے ورا حالا بس خیر دے گزارا اس حالا دماغ را لم خراب ہو کہ ورے کمال گری ورے ورے چل سے سے جلدی وایا اور تم 10 کلا 2000 روپے را کو وینا 2000 روپے 2000 روپے سے کل نوری شاہ ہوئی دا 500 روپے سے کل تم دغ وایے دغ تم ستر کے پٹے کنے مالا 2000 روپے را نہ نہ 2000 نہیں کی 500 روپے ورا زیادہ نہ لم 500 نہ زالم دا سار سار دے سار زیادہ نہ لم دا
ار ټیم دی چې کوم دی مجد بریتو نیولې څه چل دی په څه کې څه افسونه مې راوسته ده 3 میل نشي دي سنجي نشي دي او په 200 روپیا کار ما خو ته دې چې په 500 روپیا څه کړل مې ګانو کنه گا کلر کا سودا جوړوم کنه جوړه کا سودا جوړوم کنه سودا وسه جوړه ما پریدا چابي راواله د دې مګ د دې سایکل اے چابي دې نه کوي خراب دې چابي کیږي په پسو اخر نه 2000 روپیا اله کډې رته شي په نه کو خو زمې دا 300 روپیا واله خبره ختمه کا جماری تتش پلانجو کې پروت کار دې دلانجو سره بل زونو یار دونی می ګنټي و شد مار رابار نکو مار رابار کوم مار رابار کوم دا یانه خرڅ مار په ګولې اولا ګرمي چولې وته جانان لاله وایو چورې لا جانان لا چکنی لګړې روا چوا دماغ می اور کړه دې یا لکا دا مار دو ها دا مار دو د دې مار د آرام ټیمو خدا دې ظالم بیٹھے مارو خو نو صفا به ویلې وې چې مارو دې او دې بل ټیم راشي بس اخیرا نه بس تا خاطر بو کم تر میرا سره دی 5000 روپے برا لای 5000 مولا ماما د سی کار دی بس یو سلوی خ بدل در بس سلوی خ نن سبا بر گیم نه کیږي الکا الکا په سو باندې ستارت صبر وک الکا ولا ولا چیکا غا خو نه چیکا ولا غا خو نه قشې ما کوم مش بادام ور کوم بادا بس نو دې سری سره خبر روانه ده مولا په 5500 روپے نه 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 دا زمان نه لګي دا خو وړ دا خو د شرو زرو پور نه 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 ته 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 پیجن نه دا څه شه دی دا 60000 روپے باندې موږ خبره جوړیږي زه 60000 روپے ها 60 ته ورځه مشرا ما ماسته ورځه ته پرې دا بس ته نه ما کو نو شو دا روپے غواړي مړه خوشي روپے غواړي کوې دي کنه دا په سر ها ته مال کوو کې من سره خبره جوړه کړل اوس یالا کا ته پوسول یالا کا ته پوسول دا دا زره سره خبره جوړه کړې ده ته په کې اوس نه ها زمون په شپې ته لګي ته شپې ته دره ورکه ما ته ولې نه جوړه کې ولې ما پټه وا جیدا او ته بابا راکې دې په یو دې یو نیم راجا جامن خوراک لرا جامن نشی مون اوبس کو دل تو بول را دل لکای خراب دی سکول کی خوشرب تو تان دین او جامن خورشتا خا دم بیا بول سکول کیو شربت سو شربت په میناو نشی دی شربت اول دم نا جامن مو پاپ لگا ولې دا تو بول را شربت لرا دی زتی زورا دا کاسته هله کا پاپا کوم دوی مړ کول دا الله بندا خوش قابل بچو کی دار بلا و بچي وسره نو هله کا ترازا دا څنګه دا پیپر راچا پکړې و کنه نو دا کار لکه دا مار چانس زمونږ د پاس کېدو نه جنا سلامت بورډ میټ اپ کو پسګنی کال تو نه کپ مې راوړو لګ را کم شه نو خزه دو نه بیا خو ما خرڅو دا کپ د الله بندا سي بیا را کدا پیپر زمونږ ووځي کنه نو بس بورډ و ټاپ کو بورډ اسی یو خبر دا ګورج دا سور شربت را باندې سکړي بیا ډېر رمزه کړي و سور شربت په پتا اوس کو یو دوه ډنډي ډېر وران وران یو عالم د پسټ صابون و ولی آئیے بدری لالا دیکھو آواز دے
خوا دی خوا را وړي ولي کل حدود تر واوړي خو مسله ده څنګه چلې سبحان الله خي خير ده ورته حالات خدي ته زمول ګري ته ډیر ډیسټربنس جوړه ته ځه لک صبر وکړه نمبر وخایا 4540 خاطه ځه ته ځه ته زرو کې ورشه ته د ایمان ټوټه تل تکینه ده یا لک ته خپلونی څه د پرچې دوران ته پکې زړی کیسې مراقبې کې څنګه چلې باچا پر اوس کالم ستاله څه ګورې زه غوټ پټ پیل شوم بس پیل شوم ما پیل شوم تار سره دوکا کړی ده شوړه دی واغښته او بیا دې نقل نه را چال کو بې ایمان انسان په نقل کې ګیر شوی او من نشم درتلې مخ کې او نننه پیل به پیسې را کوي روسته به نقل درلو ټیک ده پیسې بدل درکو ازړه کیسه خو ته یاد صرف دوه درو کسانو ته وایو کلاس کې ډیر چاته نه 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 دوه کسان ته وایو زبل چل کو ما هیڅ چاته نه وایم تانا تحصیل سکولونه مدرسې مخبري هر چاته نور چاته نه وایم ما زه به هم دی اورنګزیب ته به وایو صرف یو وخت ته وایو خبره واه ایسم مرا کوي تاسو زې زدار او دا خبره چلو چلو اے ور دا وره ورې کا صبر وکنه خوشی شې نو دا وره کیږي کیمری دی لکه ونی سا دا ونی سا ونی سا نور بس را چل کیږي ها چل کیږي ها فکر ونه کوي ها من دې زی خدای دې سره کی چې سپرډن پلا کوم نامه سپرډن راغلی خدای باندې تا سبحان شتا کنه از ما دي توبه کامران مل تشتا آیه چنجی چنجی څنګه چللی از ما دي توبه تا څومره تکړه ملګری الله ددن زار شم الله ددن لګی شم مړی خبره واورا دا زړه مې غواړي چې درې صدیکین او کامران چې خله درانی زیګلم که چاته ده په ډیران کې خاخه واله دونا پرستل کی بیزتی مکو نل ټچ موار کا وکنا چې مو ير شي لاچی ته مو خیه جوړه ما را کوم تیش کرا غلیو ته کوم رور به سړی وره یو کار کو دی ما لاچی ته خیه جوړه دا غي بدل کی زدی اوګی ته خیه جوړه راځه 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 په باندې را وره زه دې مت اپو وګ کر تم ته لاچی دا راځه راځه زمون ګر معززه مهمان الله پلس کی پوری اتاڑا یو نقل شاپ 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 ٹیم نشتا اس پا آوازو کی مڑا خوشی شیا هلا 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 کدا دیتا پوس نه وکو کنه ودار لنیا لس روپے راخلی دی ودا ما وا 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 ٹھیک تا طریقہ ٹھیک بس وسو شو کنه کنه یو کارو کنه وری کنه یو کارو کنه خوش اٹاری تکې دما دی جب کې مخامخ کې د پدې مخامخ جب شک نه کوي کنه یا واه ای یو کار کوه اواز به وسو کې مړنه وخت دی یار اورې غا 1 2 درالو درالو جی درالو تینې نه کا ها ګلزو یو دوا درې سرور او پنځه بل کې دا پنځه سول نه پکې راشي او دا پکې زول کم بزغه پاس شو ته خو پاس کې به ته خپل غم کوه زه خو نه لاړم پاس شوم ته دا وله دې کې څو ګوره رو ګوره یره کدا خو دې ریاضی را وڑی دا سوي او کنا زمړ لګو به کې ریاضی وڑی کو کنا او کې دیشی ما مو واو واو لی شری کی خپ پاکستان دی کدی خورا کدی خو یا لکا دا وخت دې کلاس ولګی درلو سبحان الله درلو یلکا یلکا ولی اخوا سکه کالج ته په ټیچر ورخیږي سو ما یار نو زمار لمبر توخه عملګری یلکا یلکا دا خو بیا غاصت غاړه دی عملګری ستا په شرم سکان شتا ستا خو نه هم کال یو ته په دغه یو امتحان کې ناشي او زین الله خدایا الله خدایا ستال ته په شرم ډیر غټ کار دی کنه پنځم کال خو ستان دی چې پیل کیږي نو ته خو نه هم کال دی نو یو کال نور رسار شو نو زوی زریا به مو سره د خیره یو ځای پر چیړه کوي نو ټیک ټاک نه دوه پلار روزي به یو پاسه ملګری ته پاسه ورګا ورګا نمبر چیک ته پاسه ته پاسه ته کینا ته دا خوښه ته نمبر وخایه دغه نو نو غلطه کې کنه نو خپل نو نمبر دې دغه نه دې کنه د نه پیږي کنه ساده ګان دې قمقل دې امپړ خلک کې امپړ په تعلیم دې څه پیږي استاد ما له یو بل لا کزل لیکل ډیر کوم ډیر علامه کنه دا یو ډاکټر یا خکړې تا خوزار ستودنت نخدا منه کا خدا از ما دی توبه
الکانو پر ازاد چا سره نقلونی پر ازای دل تراوړی که بیا ما گیتو نو پرچی وم کینسلی وای منتد د انګلیش یاد کړو او پرچا دې د حساب راغلی د مړه مونږ باندې ټول انګلیزی یاد کړو او کنا ما چې په انګلیش کې د حساب څنګه ورډانه نه کړې اله که خوده مو بي خونه بس شور مګي پرچا د کیمستری ده انا خدای د هر کنا سل نه ان سی ال سوډیم کلورایډ السلام علیکم الکه غ پی سی دی اخو ما غله ور کړی دی کنه دا دونه مثلا نه خیر ته تخپل تاسو وک کنه خا انگریزی دا سبحان الله لاله اوس پم تند خط ماشین سبحان ایه پازل د سبحان راوله وګالکا استاد یو سټل به میتواله وکنا بوخ وګالکا داسې دي سبا دامه ولا د شهید ابین سختور راوله یالک زدرانا اوس پسکو د موچی کا کنه خو نه کلم واغشتو اوس پدا کو چې دغه اخیری امید وام ختم شو روړه د حال مثال د پاکستان د حکومت ته دونیم کال چې کینی بس ډوړې کې لري کی اوس شا کوم پینجمنت پاتې دی بس پیپر ورک وا خان نوم مب کې څنګه پیپر ورک کم پیپر د پمر کم نه ورکم مرګ نه اوس پر دې زما کې ته وې پیپر بولی پیپر ورک کم د پکه خپل نوم دی کوم دی د زمانه دا پیپر یو سیزا دا کا پیپر ولې اے استاد یو 25 سیکنڈ صبر رات ہو کا یو سوال میں منڈے دماغ ذہن ترال لیتے ہو کہ خاص کے انٹی میں در کھڑا گا دے سکو کر دے لا میں اخبار رات پہ پر گلجو پیپر ورک رکھا لے پیپر استاد یو 2 منٹ صبر رکا اور ایک کنا مال یو سوال لکھ ما لگ صبر خراب ہوا پیپر رکھا خود قرآن خاطر کہ 2 منٹ رکھا تو مال خبر ہے مال لگ استاد جی لگ صبر رکا کنا مال تے لگ پیپر رکھا مال پیپر دل سنگ پیپر رکھا پیپر رکھا استاد جی لگ صبر ہو تو خیر دے کا مال استاد نو سو کم پاؤ گدی اوگر دو نو تے سو کم جو 2 منٹ صبر رکا استاد جی سر گما پٹا وکا سر مال تے مال نہ رہن دار کوندرا پیپر دے نہ دار کوندرا پیپر دار کوندرا پیپر مال مال پیپر مال تو بس اوکے تو بس گاڑے میں سیٹ تک گاڑے میں سیٹ تک راکوشا خبر ہے سر
ګاډه سیټ تکوم تر سوچ دي زما روپي نه راکړو نه کان روپي دي نه ورګ ګاډه پدې ځای ولاړی لکه ته پړم دې ډاړه کسنګ چلسنه دي ته درا ګاډه وران ولا مالته خو سه ګاډه واډه ونه دي ته په تکه زمنګ دل ته ګاډه نه کانو ماته 30 راکړو اسکه ګاډه ته بوجه خلاړ شي زما 100 روپي به ویسي پیدا کنه یک بوس راشي کنه روان دی هغه اوس براشي نیک دراله الا بګاډه بوزي باچې تر سود نیک نه راغله هغه پورې بګاډه پدې ځای ولاړی د میګي چالم نه منم پوه شو دلته دا 30 دغه دی رااله ځا نیک تراشی نیک تی نرشی زما روپی درا کې خو نه کانو روپی دی ورکی خبره دی کلیر کی به دی زی څنګه لاند جما دی ماره سره کا ماړه او تا بل کامران اساک هله هله کامران سی جوړ تکړه خوشاله ټیک ټاک هله کا داستا گاډه دی او زما گاډه ده ماړه ماړه چې دا چا دی استاد جی خپانه شو ګوره ها ما ته ګوره پته نه و چې دا استاد یار کمان زب څنګه خی ګاډه شو ګاډه څه څه بکیس چې بس کې کې یخ بس کې څه بګو ګاډي سره بمرا گا او ګاډي سره بمرا گا کو څنګه یې نور یاران دوستان څنګه دی اوس کې دل بټال کې ماړه کامران سے بیار بس سب ومن خدا کا غریبی دی یار بدا سکول نه پس بیا بدا ټال کې لګی او څه د ګلزو څنګه چلو شو ګلزو خبر نه کنا ګلزو خود سی کارو کو چې استاد جیشته وګنا په حال کې نو ګورنمنت په اداره کې د ګورنمنت سره جیشته پاغه باندې هم مرقیت خاتل یار اوف او بس بیخی هغه مور ډمره خپه دا پلار مو پات شوی دی او مور بیخی دقه سي ناس ته کچا ول وظیفه راوړو خپخه او کرانو له بس عمره تباہ برباد شو او بس زم خوریشیا خبره ده چې چا د استادانو قدر نه دی کړی اب ذلیل او خواري استاد زمونږ روحاني فلار دی چا چې تعلیم ته سپک کتلی دی هغه ټول عمر په ګډو وډو سر دی په وخت باندې اگزام ته کار کوي تاسو ته باندې د نقل ضرورت راځي نه به ته مسلې مسائل راځي د استادانو قدر وکړي د تعلیم سره مینه وکړي چا چې د تعلیم سره مینه او د استاد قدر ونکړو زما د ګلزو په شانته به خوار وځي والسلام